سلامونه ستړي مشه وخت مو خیر لا شم شاد نه دی محل خبری ټولګې ته خره خلاص نن سه شنبه د اخبارګولیا جوزا اتمه او د مېد میاشتې 28 منېټه د خپل کې په مخړې د مهم خبرونو سر ټکو ته دا ولسمشر پوتین روسي پریکړه ته په تمه دی روسیا د ترګریزو سازمانونو له لیست څخه د اسلامي امارت پر وستلو غور کوي د بشری مرستو پر دوام یې ټینګار کړی د ماشومانو ژغورنې اداره د افغان ماشومانو د وضعیت په اړه اندېښنه لري موخه یې د سیلاب ځپلو لاسنیوی یاد کړی اروپایي ټولنې له اغېزمنو کورنیو سره 200,000 یورو مرسته اعلان کړه او د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن په رفح ښار کې د اسرائیلي ځواکونو د بریدونو په اړه بیړنۍ غونډه کوي خره خلاص بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم روسیه د ترګریزو سازمانونو له لیست څخه د اسلامي امارت پر وستلو غور کوي افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د دې هېواد د بهرنیو چارو او عدلي وزیرانو له ولسمشر ولادیمیر پوتین غوښتي چې اسلامي امارت د ترګریزو سازمانونو له لیست څخه وویستل شي زمیر کابلوف ویلي چې د ترګریزو سازمانونو له لیست څخه د اسلامي امارت وستل د رسمیت پیژندنې مخکې دي او دا چاره به روسیا د دې جوګه کړي چې د رسمیت پیژندنې په اړه پریکړه وکړي افغانستان لپاره د روسیې هېواد ځانګړي استازي داسې مهال دغه څرګندونې کړې دي چې له وړاندې د دې هېواد استخباراتي مشر افغانستان سره د دایمي ثبات رامنځته کولو جوګه ګڼلې وه د ماشومانو د ژغورنې اداره روان کال د افغان ماشومانو د خوړو نه خوندیتوب په اړه اندېښنه لري سیف د چلډرن په تازه خپور کړي راپور کې ویلي چې سږ کال به شاوخوا 6.5 میلیونه ماشومان د لوږې له بحران سره مخ شي دغه سازمان په خپل وروستي راپور کې زیاته کړې ده چې په افغانستان کې د سختو سیلابونو وچکالۍ اوږدې مودې اغېزو له امله پاکستان او ایران څخه د کډوالو د جبري ویستلو له امله په هرو 10 ماشومانو کې درې د لوږې له بحران سره مخ دي دغه سازمان په راپور کې زیاته کړې ده چې د لوږې د څارنې نړیوال سازمان نوې شمېرې وړاندوینه کوي چې د میزان میاشتې تر پایه به د افغانستان 28% نفوس یا شاوخوا 12.4 میلیونه وګړي خوراکي توکو له سخت خوندیتوب سره مخ شي افغانستان کې د ماشومانو د ژغورنې موسسې له افغانستان سره د بشري مرستو پر دوام ټینګار کړی او ویلي دي چې په افغانستان کې له هرو 2 کسانو څخه یو یې د بېوزلۍ له امله اغېزمن شوی دی اروپایي ټولنې له افغان سیلاب ځپلو سره 200,000 یورو مرسته اعلان کړه یادې ټولنې پر خپله اکس پاڼه د افغانستان له 23,000 سیلاب ځپلو سره د 200 یورو مرستې خبر ورکړی دی دې ټولنې ویلي دي چې دا مرسته به تر ډیره د افغانستان په لویدیځو شمالي او ختیځو ولایتونو کې پر سیلاب ځپلو کورنیو وویشي یادې ټولنې د معلوماتو له مخې د ټاکل شوې مرستې پر اساس به د سیلاب ځپلو لپاره روغتیایي توکي سرپناه او د پخلنځي توکي برابر شي دا په داسې حال کې دی چې تر دې وړاندې هم نړۍ او سیم یو شمېر هېوادونو د افغانستان له سیلاب ځپلو سره بیړنۍ مرستې اعلان کړی وه د کار او ټولنیزو چارو سرپرست وزیر په یو رسمي سفر قطر ته تللی دی دغه وزارت پر اکس پاڼه لیکلی دي چې سرپرست وزیر عبدالمنان عمري تیر ماښام د یو پلاوي په مشرۍ د قطر دولت په رسمي بلنه دغه هېواد ته په سفر تللی دی ټاکل شوی چې د کار او ټولنیزو چارو سرپرست وزیر به د دغه سفر په لړ کې د قطر هېواد د کار او وزیر او ځینو نورو لوړپوړو دولتي چارواکو مسؤلینو سره وګوري د کار او ټولنیزو چارو وزارت د دې سفر موخه قطر هېواد کې د میشتو افغان کارګرو ستونزو ته د قانوني لارو چارو لټول او په قانوني توګه د ماهرو او نیمه ماهرو افغان کارګرو د لیږد پروسه یاده کړې ده د افغاني سرې میاشتې ټولنې پلاوي په ترکیه کې د یو شمېر خیریه بنسټونو له استازو سره کتلی دي یا د ټولنې مرستیال ملا نورالدین ترابي ورسره مل پلاوي د ترکیه استانبول ښار کې د 12 بشرپال او خیریه بنسټونو له مسؤلینو سره د اړمنو افغانانو د لاسنیوي او بشري مرستو د جلب په موخه لیدلی دي دغه ټولنې پر اکس پاڼه لیکلی دي چې د افغاني سرې میاشتې ټولنې پلاوي د افغانانو د اقتصادي وضعیت او ستونزو په اړه د یادو خیریه بنسټونو استازو ته معلومات وړاندې کړي دي افغاني سرې میاشتې ټولنې له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې یادو خیریه بنسټونو ډاډ ورکړی چې دوی به په بېلابېلو برخو کې اړمنو او زیانمنو افغانانو لاسنیوی کوي
هوا پیژندنې ریاست د هیواد په ځینو ولایتونو کې د اورښتونو او سیلابونو د راوتلو اټکل کړی دی. ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت هوا پیژندنې ریاست نن د هیواد په څلورو ولایتونو کې د تیز باران، تالندې، برېښنا، تیزو بادونو او سیلابونو د راوتلو اټکل کړی دی. دغه ریاست په خبرپاڼه کې بدخشان، بغلان، تخار او پنجشیر هغه ولایتونه ښودلي دي چې د باران کچه یې په بېلابېلو سیمو کې له 1500 تر 1500 ملي مترو پورې ښودل شوې ده. دغه راز هوا پیژندنې ریاست د سالنګونو په ګډون لویدیځو، سویلي، ختیځو او مرکزي ولایتونو کې په بېلابېلو سیمو کې د تیزو بادونو اندازه له 150 څخه تر 1500 کیلومترو په یو ساعت کې اټکل کړی ده. بیا هم خراغلی په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د هغه متخصصینو، ډاکټرانو، د ټولنې مشر چې په افغانستان او له افغانستانه بهر زده کړې کړي دي او عملاً دوی په افغانستان کې دندې لري. د دې ټولنې مشر ښاغلی ډاکټر میر دوست محمد ځدران صاحب دی چې ورسره به په دې موضوع باندې پوښتنې ولرم. ډاکټر صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست. یم ستړي مشئ، په خیر راغلی. مننه خو ستړي مشئ تاسو هم ډېره مننه. بیا هم په خیر راغلی ډاکټر صاحب. تاسې رپورټ هم اورېده او تېره ورځ په دې تړاو باندې موږ خبر هم درلودلم. تېره ورځ د کاته تر سره شوې دي د ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال هغلی مولوی عبدالکبیر سره مو خیڅه و دغه لیدو کاتو. اصل کې د اول خو زموږ ټولنه څنګه رامنځته شوه، څوک دي دغه کې افغاني ډاکټران ټول زموږ اتحادیه کې هغه ډاکټران دي چې پاکستان، ایران، لندن، امریکا کې تخصصي زده کړې کړې دي، افغانستان ته راغلي، دلته کار کوي او زموږ سره بل د تفاهمدار نوم لري. او زموږ سره په پیج کې هغه ډایسپورا متخصصین هم دي چې په خارج کې فعلاً په دندو باندې بوختي، په یوروپ، امریکا او استرالیا کې. موږ اکثره چې طرحې جوړوو په یو ځای جوړوو او وړاندیزونه هم دولت ته په یو ځای ورکوو. موږ تقریبا 9 کاله کېږي چې بار بار مو د سیاتامې د افغانستان دولت د سیاتامې او د ارګ دروازه ټکولې ده. چون وایي چې ورلډ از ا ګلوبل ویلج، دنیا کې هر څه چې پېښېږي، هر څه چې کېږي، دنیا د سوشل میډیا دور دی، هر څه خلک ویني. افغانان په خصوصا په صحي بخش کې د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ دي. دا نه وایم چې په افغانستان کې صحي خدمات نه وړاندې کېږي، خو چون مریضان لږ پیشرفته، دنیا ډېره مجهزه ده، نوی اثر دی، هر وخت تغییرات پکې راځي او پر مخ ځي. او زموږ همسایه ملکونه د دې ټولو امکاناتو نه برخورداره دي او لرې چښتنې دي. او د دې نه صرف چې ښه خدمات وړاندې کوي، دولت ته ډېر عاید هم لاسته راوړي دغه متخصصین په دا همسایه ملکونو کې لکه پاکستان، ایران او ترکیه او هند کې. نو موږ چې کله افغانستان ته راغلو، افغانستان کې مو سیاتامې وزارت ټولنه مو جوړه کړه. بیا سیاتامې وزارت ته به د 500 ځلو نه زیات ورغلی وو. موږ ورته وویل چې تاسو د دې دپاره چې څنګه مخنیوی وکړی شي چې افغانان نور په نورو ملکونو کې د تداوي دپاره، نه صرف تداوي بلکې د تخصصي زده کړو دپاره هم خوار نه شي بهر ملکونو ته، څنګه موږ د دې مشکلاتو نه ځان راایستلی شو؟ متاسفانه چې وعده به وشوه، بیا به عملی کار نه کړو. یعنی تېرو اوو کلونو نه تاسو دغه فعالیت کوو. او د عملی کار نه کېدو دلایل هم ډېر زیات وو، ځکه هغه وخت خو اکثره وزیران چې وو د سیاتامې ټون زیات کارونه ان جي اوز کوي، تاسو ته ښه پته ده. او د ان جي او د لارې به دوی زیات عاید ترلاسه کول، غیر قانوني عاید. نو دوی په دې کې ژمن نه وو چې افغانستان صحیح بخش په پښو ودروي او د همسایه ملکونو نه د محتاجۍ نه خلاص کړي، حالانکه ډېر زیات امکانات هم ورسره وو. او ملکونو ځانونه داسې خلاص کړي هم دي د محتاجۍ نه. مثلا هند، ایران کا مثال درکم. ایران کې کله چې د اسلامي انقلاب نه مخکې هلته ټول متخصصین پاکستانیانو یا هندیانو، چې کله اسلامي انقلاب راغی دنیا لاس نه واخیست، نو دوی په خپلو ډاکترانو باندې، هغه ډاکتران چې په خارج کې وروي غوښتو د هغه ظرفیت سطحه د خپلو ایراني ډاکترانو لوړه کړه. نن تاسو چې وینئ ایران د هند او د پاکستان سره، حالانکه مریضونه هم ډېر لري، د دې سره په مقابله کې دی، په صحي بخش کې، په هر بخش کې ډېر مخکې لړ دی، خصوصا صحت بخش کې ډېر مخکې لړ شوی دی. د دې دلایل دغه و چې دوی هغه کسان چې په نوره دنیا کې تحصیلات کړي وو، هغه وطن ته راغوښتو، امتیازات یې ورکړو، دولتي سکتور ته یې داخل کړو، په کې شامل کړو، چې یوې فایده دغه وي چې یو خو دغه منیجمنت یا تداوي د مریضانو
په خسویه کې دی بل نوی ډاکټران دوی روزي بله ډاکټر سه پښتنه لرم دا چې ګټي په څه کې دی کای چیر راته یاد وکړي چې څنګه مو دغه پریکړه کړې و وکاله تاسو ویل چې وکاله وړاندې تاسو دغه ټولنه جوړه کړې و عملاً په دغه ټولنه کې تاسو سره متخصص ډاکټران دي چې سبت یو کوم هیوادونو کې دی د دوی لیوالتیا تر کومې کچې پورې ده چې په خپل هیواد کې د دوی کار وکړي هغه وایي چې د چراغ لاندې تیاروي په افغانستان کې د خصوصي سکتور کې چې څومره ده مشهور شفخانه دي لکه فرانسویانو شفخانه، امیری شفخانه، هریانا، اطلس، الحیات، بلاسم ته دا کابل کې ډېرې مشهور شفخانه په دې کې مهم ډاکتران زموږ د اتحادیې غړي دي چې د افغانستان کې کار کوي او په نورو ولایتونو کې هم تر ټولو مشهور ډاکتران د دې اتحادیې چې لږ لږ دي په نورو ولایتونو کې کار کوي موږ د دې دپاره چون موږ په داسې ځای د سویت تربیه شوي وو چې موږ تیچینګ یعنې د تدریس دپاره په عملي او په نظریتي لحاظ تربیه شوي وو شوي دي د موږ ملګري نو دوی غوښتنه دا وه چې موږ هم باید د تدریسي سیستم کې شامل شو چې هم ډاکټر وروزو هم تدریس هم وکړو او خو موږ ته مثبت جواب را نه کړای شوی کله یې خواته ځغله وه کله دې خواته پروپوزل به هم جوړ کړو شپږ میاشتې په تېرې کړې بیا به هم چې ورمخکې کړو بیا به هېڅ اهمیت هم نه ورکړو بلکل دا لیولتیا دوی سره ونه چې څنګه د افغانانو مریضان د محتاجۍ نه خلاص کړي او ډاکتران د محتاجۍ نه خلاص کړي نو کله چې اسلامي عمارت راغی بیا وزیر صاحب د صحت هم چې راغی چون هغه زموږ د اتحادیې غړی دی نو موږ وزیر صاحب ته چې پیشنهاد وکړ چې څنګه موږ کولای شو صحي بخش کې موږ تغییرات راولو نو تغییرات یو دم نه کېږي چې ته لسم پورته وخیږې صحي بخش کې لږ وخت غواړي نو موږ ورته وویل چې موږ به د یوې شفخانې نه شروع کړو یوه دولتي شفخانه د هغې کې به هم ډاکتران ټرین کوو بیا به دغه ډاکتران په نورو شفخانو کې کار کوي زموږ ډاکتران مثلا که درته وایم چې دا دوه کالو کې چې مقرر شوي دي په دولتي بخش کې ډاکټر کمال تڼۍ دی په استقلال کې تاسو هلته ډیټا رجمع کولای شئ چې مخکې څومره عملیات کېدو دا لپروسکوپي چې مریضان مجهز عملیات وي یو عملیات هم نه ترسره کېده د ورځې به درې څلور عملیات کېده اوس د ورځې شل عملیات کېږي او شاګردان هغه د دوی ټرینر ټرینیان شاګردان چې مریض ته د لاس ور وړلو د حق یې نه لري هغه یې کوي دا په هغو ستاسو پورې هغه لري په نور شفخانه کې د سترګو ډاکټر صاحب ظاهر ګل ریټینا ترانسپلانټ وشو نو دا هغه غوړي چې په همسایه ملکونو کې ډېر په لوړ قیمت مفت ورته وشو نو دا کسان دا دوه درې کسان موږ جمهوریت شفخانه کې دوه کسان کار کوو د ټول افغانستان د یورولوژي مریضان مخکې چې زه نوم راغلی شپږ اته مریضان به بستر اوس موږ ته شپږ سوه دوسیې اوس فیلن په انتظار کې دي ځکه بل ځای کې دا خدمات نه کېږي پرمختللي دي او حتی موږ په ځینو حالاتو کې د عاجل نه علاوه نوره دوسیې تر څه وخت بربند کړي دي چې موږ خو دا مریضان کور کړو یعنی مشکلات بیخي زیات دي په صحت بخش کې خو خلک چې دي که نه دا مشکلاتو ته د حل لارې دغه ده چې څومره مجهز او عصري ټکنالوژي ده او د عصري ټکنالوژي سره بلد ډاکتران وګمرل شي ډیپارټمنټ کې چې یو کس وګمرل شي خپله تغییرات پکې راځي موږ دا نه وایو چې ټول د راولي نه څوک دومره کسان موږ لرو چې موږ ټوله شفخانې ورته وچلو خو زموږ غوښتنه همیشه صرف دغه ده چې یوه شفخانه کې کار شروع کړو هغې شفخانې نه باید نوره کاپي کړی شي بله ډاکټر صاحب څومره متخصص ډاکټران دي چې دوی په بهرنیو هیوادونو کې دي لکه څنګه چې تاسې هم وویل چې بهر کې چې زده کړې کړي اوسي دوی اوس دې ته آماده دي چې راشي په افغانستان کې کار وکړي تاسو سره اړیکه ټینګه کړې اوسي د دوی غوښتنې څه دي چې هغه که دوی افغانستان ته راځي کار کوي تر څو هغه امکانات ورته برابر شي یو خو به هغه انډیټیبل خبره چې موږ سره وایو مطلب نقد اده مله صاحبانو اصطلاح چې نقد خبره کوو نه تبلیغیان وي موږ سره د کوم افغانستان کې چې کوم ډاکتران دي په د شخصي شفخانو کې دا ټول هغه عملیات کوي چې په دولتي کې نه کیږي مثلا د زړه عملیات کیږي د ترانسپلانټ عملیات کیږي د یورولوژي هم موږ تقریبا د پیوند د ګردنه نور ټول عملیات کوو ځکه موږ دغه د اتحادیې دوه کسان کوي او نور ډاکتران مو روزلي دي تاسو بیا خپل هم کتلی شئ پوښتنه کولی شئ هلته د شاګردانو نه د مریضانو نه پوښتنې کولی شئ موږ دا نه چې هغه حقیقت باندې به ته وایم استقلال تللی شئ پوښتنه کولی شئ هغه تا پوښتنه چې څومره یو سلو شپېته کسان په افغانستان کې دي په دې کې ډیګري هولډر او ډیپلوما هولډر دي په دې کې تقریبا اویا اتیا کسان په کابل کې کار کوي تر سلو پورې په شخصي شفخانو کې دي صرف موږ څلور پنځه کسان په دولتي کې جذب شوي
او په بهر کې په استرالیا کې په امریکا په اروپا کې افغانان افغانی ډاکټران بهخي زیات چلته کار کوي. دوی غوښتنه دغه ده چې څه رقم په کومو شرایطو کې موږ راځو. دوی امتیاز نه غواړي چې د موږ ملګري ټول که ته د عاید خبره وي تر ټولو زیات عاید هم دوی لري ځکه مریضان دوی ډېر لري. خو دوی وایي چې موږ دغه سیستم کې څه رقم کومک وکړی شو. په خارج کې څومره ډاکټران دي؟ دوی وایي لکه نورو پاکستان ایران کې دا خلک خپل وطن سره خلک مینه لري خو چې زمینه ورته مساعده شي راځي خدمت کوي. دوی وایي چې موږ دپاره داسې مجهزه شفخانه وي چې موږ پکې کار وکړی شو. شفخانه یو خو د کلي شفخان کلینیک وي د ولسوالۍ په سطحه یا د ولایت په سطحه یا د مرکز په سطحه ترشي کیر هاسپیټل په ترشي کیر کې بیا کار کېږي ځکه زموږ زه چې خپله کار کوم زموږ وسایل د جمهوریت وخت کې موږ په خپل بکس کې راوړو اوس عمارت راته واخیستو. نو یو ترشي کیر سالیسي شفخانه کې دوی غواړي چې سالیسي شفخانه وي او هلته موږ دپاره د مریض پراپر کیر دپاره د تداوی دپاره د عملیاتو دپاره ټول امکانات باید موجود وي. موږ دپاره چې مجهزه شفخانه یې موږ به راځو هر وخت به شپږ اووه کسان بیا. تېره ورځ ډاډ څنګه و کله چې تاسو د مولوي کبیر سره وکتل د دوی ډاډ تاسو ته څه و اوس که چیرې هغه ستونزې چې متخصصان ورسره مخامخ دي لکه څنګه چې تاسو اوس په خپلو خبرو کې وویل چې که امکانات برابرېږي نو ډاکټران دې ته حاضر دي چې راشي په خپل هېواد کې کار وکړي. د موږ خو د اسلامي عمارت راتګ سره سیاسي به نه کوو پریکټیکل کار ځکه د سیاست او ژوند سره تړلی دی چې سیاست ښه وي سیاسي تګلاره ښه وي د خلکو ژوند به هوسا وي او سیاسي مشران چې ښه وي نو کارونه به ښه کېږي او کارونه چې ښه کېږي خلک به خوشحال وي. موږ د وزیر صاحب نه علاوه اول ځل دی چې داسې لوړ پوړي مشر سره موږ لیدلی دي. نو هغې ته مو دا خبره وکړه په ساده الفاظو باندې نو ده راته وویل چې دا خو په دې باندې موږ هم پوهېږو چې دا د ګټې خبره ده هغه دومره زیات امتیاز هم نه غواړي دلته کار هم کوي نو موږ به حتی تر امیر المؤمنین پورې ستاسو غږ رسوو او موږ تاسو ته ضرورت لرو تاسو باید دلته کار وکړئ. نو پوره ډاډ یې راکړو او امید ده چې انشاءالله لکه څرنګه چې په نورو ادارو کې په نورو کارونو کې دوی په خپله خبره ولاړ دي انشاءالله په دې کې به ځکه ولاړ وي چې د خلکو مشکلات او دوی خپله مریضان کېږي دوی خپله مجبوریږي چې بهر ته لاړ شي. موږ غواړو چې نوره بهر ته نه بلی یو څه چې د امکاناتو خبره کېږي اوس په افغانستان کې چېرې موږ وګورو په کومه کچه باندې وینئ تاسو عملا تاسو د روغتیا په برخه کې کار کوئ لرې پرتو سیمو ته که چیرې وګورو موږ سپینو ساحاتو ته وګورو په افغانستان کې د کادرونو د وتلو پروسې ته موږ وګورو لا هم ډیری متخصصین دي ډیری کادرونه دي چې دوی په بېلابېلو برخو کې دي نه یوازې په طبي برخه کې دوی د وتلو په حال کې دي دغه امکانات تاسو تر کومې کچې پورې ارزوئ؟ که زه خپل صحت بخش کې درته ووایم صحت بخش کې وزیر صاحب د سیاتمې جمهوریت شفخانه موږ ورته طرح ورکړې چې یوه شفخانه باید مجهزه شي چې که موږ کار وکړی شو دا امکانات ټول پکې. دوی جمهوریت شفخانه د ریفورم طرحه تاسو به خبر وئ چې د دې لپاره یې تقریبا 4.6 میلیارد افغانۍ منظورې کړې او د کوم وسایل او ډیزاین هم موږ ورته جوړ کړو زموږ ملګرو چې څه رقم باید ډیپارټمنټونه وي څه رقم باید وچولل شي کوم وسایل دي هغه ټول وسایل مو ورته پیشنهاد کړ او دوی په خریداري باندې لګیا دي. نو موږ غوښتنه بیا د مولوی صاحب کبیر نم دغه وه چې موږ دا ملګري دلته کار وکړو او خارج نه چې کوم افغاني داوطلب شکل راځي دلته کار کول غواړي هغه دپاره تر اوسه پورې یوه شفخانه هم داسې نه ده چې دوی پکې کار وکولی شي. تسلط علي وزارت یو علي آباد شفخانه کې یو ډیپارټمنټ جوړ کړی دی چې نعیمي صاحب دغه نورو کسان بار بار راځي. نو که درته ووایم چې صحت بخش چې دی رشد او پرمختګ دنیا د پرمختګ په حال کې ده هر ورځ نوي نوي تغیرات په هر مسله کې راځي په صحت بخش کې ډېر راځي هغه رقم کار صحت بخش ته نه دی شوی په د شل کالو کې چې دا ډېر امکانات وو شل کاله خو پهو ما مخکې هم درته وویل چې د دوی ګټې په دې کې نه وې چې شفخانې داسې فکر نه ورسره چې څنګه زموږ د عاید بیرون ته ځي پیسې مفته کې راتلې مفت خواره روډي شوي وو خلکو ته مفته کې راتلې او مفته کې هند ته د کال 350 میلیونه ډالره د صحت بخش نه تلل ترکیه ته تلو پاکستان ته تلو اوس هم که د لارې مشکلات نه وي ډېرې پیسې به زیاتې وځي او علت یې دغه وه چې د دوی ګټې په نورو شیانو کې په ملي شیانو کې تاسو وینئ په د کمو امکاناتو کې چې دا اوس کارونه روان دي د ملي هغه چې پروژې چې راپورته کوي چې افغانستان انقلابونه راځي حکومتونه بدلېږي خو خلک دومره نه متاثر کېږي
هلته امکانات وي، هر دولت خپل کار کوي، موږ کار نه دی کړی وطن ته، نه په صحت بخش کې کړی، نه په زراعت کې کړی. د دوه کالو کې څومره کار شوی دی؟ صحت بخش کې صرف د یو جمهوریت شفخانه دی باندې کار روان دی، نوره صحت بخش کې د محتاجۍ نه د خلاصولو لپاره کوم کار نه دی شوی. اچھا وزیر صاحب ته موږ ورشو، وایو چې زه نه کوم، ما صلاحیت نه لوړ دی. بله رک صاحب، دې تړاو باندې پوښتنې لرم، خو یوه مهمه پوښتنه چې پاتې نه شي، متخصصو ډاکټرانو په تړاو باندې خبرې کېږي. په افغانستان کې عملا ښځینه ډاکټرانو شتون ته که چیرې موږ وګورو، ډېر کله لیدل کېږي چې د کمښت ستونزه موجوده ده. همدغه پروسه چې تاسو پیل کړې ده، همدغه ټولنې چې تاسو یې مشري پر غاړه باندې لرئ، ښځینه متخصصو ډاکټرانو هم له تاسو سره اړیکه نیولې ده؟ دوی هم غواړي چې راشي افغانستان کې، دوی کار وکړي، په کومه کچه باندې دوی غواړي کار وکړي؟ دا صحت بخش کې خو نر او ښځه کې فرق موږ نشو کولی، ځکه چې زنانه ډاکټر او نارینه ډاکټر دوی په یو چتر لاندې کار کوي، او انسان ته تر ټولو نږدې هغه چې دی دا ډاکټر دی، چې انسان اعتماد په کولی شي، او انسان خپل راز ورته بیانولی شي، او انسان تر ټولو زیات محرم د خپل خاوند نه علاوه بیا یا د ښځې نه علاوه ډاکټر دی. زموږ سره خارج کې چې افغاني ډاکټران خوندي دي، هغه بیا ته د قربانۍ جذبه په هر مسلک کې تر ټولو زیاته په خویندې کې زیاته وي. یو مثال در کوم، دغه آزاد چې هدیه کوي نسبت نارینه ته، خپلو ورونو ته، پلار ته، خاوند ته، د ښځو په نسبت د نارینه په نسبت زیاته قرباني دوی ورکوي په هر فیل کې، قرباني دوی ورکوي. مطلب جنګونه چې کېږي ډېره قرباني کېږي، خویندې مندې د مور په شکل، د لور په شکل، د ښځې په شکل، د خور په شکل، نو دوی هم لیواله دي چې دلته کار وکړي. دغه دوی په یو پیج باندې دي. په خارج کې څومره افغاني ډاکټران دي، دوی په خپل منځ کې ډېر ښه رابط لري، یو اتحادیه دوی یو ګروپ هم لري، او په هر مملکت کې هم لري. نو د دوی زیات غوښتنه نشته. دوی وایي چې مجهز سیستم چې وي هلته موږ کار وکړو، او موږ دپاره مشکلات ایجاد نه شي. بله، یوه پوښتنه بله چې د میرمنو په تړاو باندې غواړم له تاسو یې مطرح کړم. وینئ چې په افغانستان کې د نجونو په زده کړو باندې محدودیت لګېدلی دی، دا هم وینو چې نجونې اجازه نه لري چې دوی د پوهنتونونو ته لاړې شي. څه فکر کوئ په راتلونکي کې افغانستان د متخصصو ښځینه ډاکټرانو څومره له کمښت سره مخامخ کېدلی شي؟ دا سمه ده چې تاسې وویل چې طب داسې بخش دی چې په هغې کې نارینه او ښځینه مطرح نه دی، خو شته ځینې برخې شته دی چې په هغې کې باید ښځینه ډاکټران اوسي. شتون یې ډېر زیات مهم دی، موږ ته افغاني ټولنه هم معلومه ده. څه فکر کوئ که دغه محدودیت ادامه پیدا کوي، افغان میرمنې، افغان ټولنه به څومره د ښځینه متخصصو ډاکټرانو له کمښت سره مخامخ شي؟ له مسلک له نگاه نه که درته ووایم، اوس چې د څومره محدودیتونه دي په قابله او نرسانو ته خو خلاص کړي دي، خو لاندې مکتب نه چې راځي ده، خو د شپږم سم نه شي راتلی چې ډایرکټ قابلګي ته راشي، یا حتی بیا وروسته طبي پوهنتون یې بند دی. نو که دا پروسه اوږده شي، نو افغانستان ټولنه، چون موږ ډېره کلتوري ټولنه ده، سخت رواج هم لرو، په هر شي کې عملي کوو هم، نو مشکلات به د افغانانو دپاره ډېر زیات شي. ځکه مریضیږي دا نه ده چې نارینه مریضیږي او زنانه نه مریضیږي. مریضۍ هم یو شی دي، خو رسیدګي هم او محرمیت او د نورو ځنه شیونه دي چې باید په هر عملیات کې تاسره زنانه ډاکټره وي. اوس دوی خپله شفخانو ته داسې اطلاع غور کړي دي چې د زنانه عملیات چې کوي باید زنانه نرسه یا ډاکټره ځان سره ولري. نو امید خو مې دغه دی چې د دې مشکلاتو نه راوځو، په داسې شکل راوځو چې هم تعلیم هم تربیه دواړه، هم د خوندیو، هم د لونو، هم د بچیانو ترلاسه شي. ډېره مننه ډاکټر صاحب، کور مو ودان چې باسته مو تشریف راوړئ. ډېره مهرباني. هیواد ته د راستنیدونکو متخصص او ډاکټرانو د ټولنې مشر ښاغلی ډاکټر میردوست محمد زدران صاحب چې په بحث کې راسره اوس هم د ملګرو دمې وروسته د خبرونو دوام. بیا هم خرغ لای پام دغه موضوع د لاډیر بس لپاره سره د اسکایپ لارې په پاکستان کې د افغان خبریالانو د شورا مشر او د سیاسي چارو شنونکو ښاغلی ظاهر بهان صاحب د چور سره په دې موضوع باندې بحث ولرم. بهان صاحب، تاسو ته ډېر خرغ لاس ویم، ستړي مشي، په خیر راغلی. سلامونه اغلی صفای، تاسو ته تاسو تخنیکی همکارانو ته، همداشم د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کوم.
علیکم سلام به هم په خیر اغلی بهان سپ تاسو معلومات لری چې ټاکل شوی د چې دراتلونکو جون میاشتې په دیرشمه باندې د دوه درې مناسه د رژیم مخه چې کېدل شي د افغانستان وسنیو حالاتو د ښه کېدلو لپاره یې ګټوره تمامېدای شي. لوی مننه اغلی صاحب، مثال کې باید دا ووایم چې دا جوته افغانستان ولس ته دا جوته شوې ده چې دا هغه نات پخوا هم ترسره شوي دي یا جوړې شوي دي، هغه ټولې بې پایلې وي. هېڅ ګټه یې د افغانستان ولس ته نه ده رسېدلې. تر راتلونکې ناسته به هم همداشان وي، بې پایله ناسته به وي، یو نمایشي ناسته به وي. دا ځکه چې د افغانستان اسلامي امارت هغه ژمنې چې د نړیوالې ټولنې او همداشان د افغانستان د ولس سره یې کړی وي هغه نه دي عملي شوي. د بېلګې په توګه ویلی شم چې تر اوسه پورې دا د ما په اند نه شي، حتی د هېوادو په اند سره، د نړیوالې ټولنې په اند سره د یو ګرشونه حکومت لا هم شتونونه لري. یو دوهم دا چې تر اوسه پورې د درېو کلونو په تېرېدو سره لا هم د نجونو پر مخ ویزې تړلي پاتې. بله خبر دا چې ښځې نشي کولی چې مثلا په ازاده ډول کاروبار وکوي. بله خبر دا چې هره ورځ په شاهدانو چې ځوانان له افغانستانه وځي او نور هېوادونو ته په قاچاقي لارو تګ راتګ کوي، دا پخپله یوه ډېره لویه ستونزه ده. د افغانستان هغه خلک ځوانان وځي، کادرونه وځي، دا پخپله هغه ستونزې دي چې د افغانستان د اسلامي امارت پر وړاندې پرتې دي. نو د ما په اند سره که چېرې طالبان یا د افغانستان اسلامي امارت دغه شرطونه عملي کړه، حتی په دغه ناسته کې چې راتلونکي د جون په میاشت کې ترسره کېږي، دلته ځانه لېوالتیا وښيي او دغه ژمنې عملي کړه، په ډاډه ډول تاسو ته ویلی شم چې د افغانستان اسلامي امارت به نړیوال سره ټولنې سره بیا هم اړیکې سمې شي. د دې تر څنګ به رسمیت پېژندنې ته هم لاره هواره شي. بله بهان صاحب، اوس که چېرې راشو دا درېیمه غونډه ده چې دایریږي، به توپیر یې د تېرو دوو غونډو سره څه دی؟ موږ تېرې دوه غونډې مشاهده کړلې چې یوه یې همدغه روان کال او بله یې د تېر کال فبروري په میاشت کې وه. که چېرې وګورو هغه غوښتنې موجودې دي، تاسې هم لنډه اشاره درلودله دغه غوښتنو ته، فکر کوئ چې دا به عملي شي د دغه غونډې په لړ کې؟ توپیرونه یې څه کېدلی شي د دغه غونډې د تېرو هغو دوو سره؟ د ما په اند سره توپیر هېڅ نشته، فقط غونډه هماغه غونډه ده. هماغه ما خلک پرې ګډون کوي، هماغه چارواکي پرې ګډون کوي. فقط دا دوی پورې اړه لري چې څنګه دغه فرصت له لاسه ورنه کړ. پخوا یې دا فرصتونه له لاسه ورکړي. دغه وار یې ډېر بستار دې ته آمادګي ونیسي چې دغه ژمنې عملي کړه او دا فرصت الله سور نه کی کوانی ته د افغانستان اسلامي امارت یو جای جایګه ته ورسیږي او وانی ته دا شته ستونزې سپرتی دا له منځه لاړ شي. دوی باید دغه ژمنه عملي کړه او د افغانستان او د نړیوالې ټولنې هغه شرطونه باید عملي کړه. تر هغو پورې چې دا کار عملي نه شي، د ما په اند سره حتی که په میاشت کې داسې یو ناسته هم ترسره شي، په میاشت کې هر میاشت یو ناس ترسره شي، بیا به هم هېڅ ډول تغییرات رانه شي، همدا حالت به وي. فقط دوی د افغانستان اسلامي امارت باید خپلې تګلارې ته بدلون راولي، خپله تګلاره بدله کړه او د نړیوالې ټولنې په غوښتنه باید عمل وکړه. که چېرې غواړي چې دوی په رسمیت وپېژندل شي، که دوی غواړي چې د دوی شته ستونزې له منځه لاړې شي، نو هغه وخت به یو نتیجه ولري. او نور توپیر په اړه درته ویل شوی، یو ډول توپیر نه لري. دا هم د ملګرو ملتونو له لوري دا ناسته شوې، پخوا هم دا دغو د لوري دا ناسته ترسره شوې. نو د ما په اند سره که چېرې دوی غواړي چې دغه شته ستونزې له منځه لاړې شي، هوارې شي، دوی باید دغه شرطونه عملي کړه او دا ژمنې عملي کړه، تر هغو پورې چې وشي کولی چې واحد حکومت ولري.
بله بهان صاحب که چیر وګورو تیر غونډو ته وګورو او اوسنۍ غونډې نویت ته وګورو لومړی غونډه کې اسلامي امارات بلنه ورنه کول شوه دویمه کې بلنه ورکول شوه خو ګډون ونه شو ځکه دوی خپل یو شمېر وړاندیزونه غوښتنې درلودلې چې یو طرف په توګه باندې باید نړیوال د اسلامي امارات سره خبرو ته ناست وي او یو شمېر کسانو چې د افغانستان په استازیتوب دا دوی په غونډه کې ګډون کړی او دوی ته د منلو وړ نه و ګواکې دوی د افغانستان استازولي نشي کولی اوسنۍ غونډه چې عملا بلنه هم ورکول شوې ده او بیا هم منل شوې ده فکر کوي چې دغه مسایلو باندې به جوړ جاړې اوس راشي ځکه دې وار کې ویل شوې دي چې دغه په دریو فرعي غونډو باندې به هم وشل کېږي چې یوه به یې د اسلامي امارت سره غونډه وي یوه به د ملګرو ملتونو خپل منځونو کې وي یوه به د مدني ټولنې د غړو او د استازو تر منځ وي د افغانستان اسلامي امارت دا نه غواړي چې هغه مدني فعالین په کې ګډون وکړي دوی له پخوا دا یې غور ده او دا یې ویلي دي په وار وار سره چې موږ ګډون نه کوو ورسره او حتی په ناسته کښې ورسره ګډون نه کوو دا زما په اند سره دوی خپله یو ځان ته یو ستونزه زېږوي بل دا چې تاسو ویلی چې درسته ده چې په اوله غونډه کښې نه وغوښتل شي په دوهمه کښې یوازې دوی وغوښتل شي دوی ورنه کړه ګډون یې په کښې ونه کړل درسته ده ما بیا ویلې دا فرصت باید چې دوی ته ورکړل شوی دا فرصت به دوی له لاسه ورنه کړه چې دا دوی ته ډېر ښه یو فرصت ده او شرط یې دا ده شرط یې دا ده چې دوی هغه ژمنې چې بیا هم دغه ژمنې عملي کړه او د نړیوالې ټولنې په خوا ته دوی مخې ته لاړ شي په یوازې توګه هېڅ څوک مخې ته نه دي تللي ټوله دنیا په دې پوهېږي حتی یو ماشوم په دې اوس پوهېږي چې بدون نړیوالې ټولنې نه هېڅ وخت یو مملکت هېڅ وخت یو حکومت مخ په وړاندې نه ځي دوی اړ دي دوی باید دا کار وکړي چې دوی په نړیوالې ټولنې په پټه دا کار وکړه داسې نه کېږي چې زه باید حکومت ولرم رسمیت مې وپېژني اما هغوی شرطونه نه منم دا بېخي له عقله لرې خبره ده دوی که غواړي چې رسمیت وپېژندل شي که دوی غواړي چې اړیکې ورسره سمې وي دوی باید دغه شرطونه پوره کړه دوی باید د نړیوالې ټولنې په خوښه کار وکړه دا نه کېږي چې درې کاله چې د افغانستان اسلامي امارت دا نارې وایي چې نن به ښوونځي خلاصېږي سبا به خلاصېږي نن به خلاصېږي سبا به خلاصېږي دا فکر وکړي دا عملي شوه دا عملي نه شه دا شرط عملي نه شه درې کلونه کښې دا خبرې اترې نه کېږي چې د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي نه وي دا عملي نه شوه دا خبرې همدا شان یو ټول شمول حکومت تر اوسه شتون نه لري ټول همدغه فیصله نارې سورې وایي چې یو ټول شمول حکومت نه شته په دې کښې ټول اقوام ونډه نه لري فکر کوي دا پهخپله بله ستونزه شوه آیا چې لکه ډاکتر لکه استاد لکه معلم دغه ټول له افغانستان ووتل هغه پوه خلک چې هغه ووتل هلته څوک پاتې شول دا پهخپله یوه ستونزه نه ده دا خپله یوه ستونزه ده که چېرې دوی غواړي چې دا کادرونه په افغانستان کښې وي هغه خدمت چې په بهر کښې کوي دلته په افغانستان کښې وکړي دا به ډېره لویه لاسته راوړنې وي هم دوی ته هم نړیوالې ټولنې ته نړیواله ټولنه په دې کښې دوی سره مرستې کوي دوی سره د اړیکې سمې وي او دوی به هم یو چاځمن جایګاه ته ورسېږي بله بهن صاحب اوس د کادرونو خبره که کېږي چې تاسې وویل چې ډېری کادرونه اوس د افغانستان بهر په نورو هېوادونو کښې د خپل فعالیت کوي دوی د افغانستان نه د وتلو په حال کښې دي په کور دننه باندې زمینه سازي څومره موجوده ده او یا که زمینه سازۍ غوښتنه کېږي هغه به په کومو مواردو کښې وي تر څو په افغانستان کښې د کادرونو تېښته دې نوره موجوده نه وي په ریښتینې ډول غواړي چې د افغانستان د یو لس ستونزې هوارې شي او افغانستان کښې لکه د افغانستان د اسلامي امارت دا مثبت پوینټ به هم ووایو چې باید تېرې نه کړو چې اقتصادي لحاظه دوی ډېر پرمختګ کړی د بیارغونې په اړه ډېر پرمختګ کړی نو په کار دا ده چې دوی د نړیوالې ټولنې په خوښه کار وکړي دا نه کېږي چې یو په یوازې توګه هېڅ کار نه کېږي دوی له یوې خوا د افغانستان اسلامي امارت دا نارې سورې څومره په رسمیت وپېژني ولې مونږ په رسمیت وپېژني
بله بهان سه بیا مهمه مسله چې د دوهې د غونډې په اړه باندې دی کی دا استازي ټاکل دي چې د دوهې په دویم غونډه کې د افغانستان لپاره د استازي ټاکل وویل شول چې د افغانستان او د نړیوال ټولنې ترمنځ به همغږي رامنځته کړي او شته ستونزې چې په افغانستان کې دي هغه به ورسره حل کیږي. فکر کوئ چې دغه غونډه کې به استازی وټاکل شي؟ ځکه اسلامي امارت په تېرو غونډه کې تاسې هم په دې تړاو باندې به معلومات لرئ چې کلک مخالفت یې وکړ. دوی ویل چې د یونما په شتون کې استازی ټاکلو ته هېڅ اړتیا نشته دی، هېڅ ضرورت ورته نشته دی. فکر کوئ چې استازی به وټاکل شي، آیا اړتیا ورته لیدل کیږي؟ د ما په اند سره دا کار نه کېدونکی ده. د افغانستان اسلامي امارت اصلا دا نه ورسره مني، لکه څنګه چې تاسو ویلي دي، نو دا بیا هم یو لوی خنډ ده چې دغه د افغانستان اسلامي امارت پر وړاندې پروت ده. دا دوی نه باید داسې کار وکړي. د ما په اند سره دوی باید پرېږدي چې استازی د افغانستان لپاره وټاکل شي، ځکه دا نور هېوادونه چې ټاکل شوي دي. نو بیا هم هماغه خبره ده، که چېرې دوی غواړي چې د افغانستان د ولس ستونزې هوارې شي، د افغانستان شته ستونزې هوارې شي او کار اهل کار ته وسپارل شي، کادرونه له افغانستانه ونه وځي او بل داسې ښځو ته د کار زمینه، ځوانانو ته د کار زمینه او همدې تر څنګ لویه ستونزه دا چې د ښوونځي پرانیستل شي، نو دغه صورت کې به دوی وشي کولی چې د یا وان سما چې څو ځوارې سي او دې رسمه پیژنې د بم لا راوړې سي. اما که چېرې دې بیا مخالفت وکړي یا استاد په ټاکلو کې او شرطونه ملي نه کا، دا ډېر ستونزمنه خبره وي. هیڅ بیا به هم بیا وایم چې بیا به هم همه خبره کېده چې بیا به هم بې پایلې دا ناسه پای ته ورسېږي، لکه د تېر په څېر هغه نورې ناسه چې بې پایلې ختمې شوي دي بالی. یو څه چې د شرطونو په حق باندې ویل کیږي چې په دغه غونډه کې اسلامي امارات که د نړۍ شرطونه ومني نو دا به د افغانستان لپاره ښې پایلې ولري، خو که راشو دلته خپل اسلامي امارات هم په وړاندې غونډو کې خپلې غوښتنې خپل شرطونه درلودل چې په دغه غونډه کې باید مطرح شي او دغه ستونزه باید نوره حل شي، څه فکر کوئ چې نړیوالو د اسلامي امارت غوښتنې تر کومه حده پورې منلې دي؟ دوی خپلې غوښتنې لري چې باید چارواکي د تورو لیستونو څخه وویستل شي، په افغانستان کې باید مداخله ونه شي او همدارنګه کومه پانګه چې د افغانستان کنګل ده دغه باید آزاده شي. اوس دغه غوښتنې منل هم څومره اړین دي؟ هغه مسله چې تر ننه یو ضد په شکل یا هم یو مقایسوي موضوع په شکل باندې پاتې شوې ده. زه فکر کوم دا شرطونه د افغانستان د اسلامي امارت ما انتر او ونه منل شي، ځکه چې پخوا هم ګوتریش دا خبره په ډاګه ویلې وه چې دوی شرطونه د نه منلو دي. دا په دې خاطر چې فکر وکړئ چې د افغانستان د اسلامي امارت په دریو کلونو کې د دریو کلونو په تېرېدو سره د نړیوالې ټولنې شرطونه نه دي منلي، نو دوی څنګه حاضرېږي چې دوی شرطونه په یو په یو وري سره دوی باید د شرطونه ومنل شي؟ دا د ما په اند سره لاسته لرې خبره ده. دا ما په اند سره دا کار نه کېدونکی ده، که چېرې ومنل شي کوم یو شرط به ومنل شي، نو په ټولیزه توګه درته ویلی شم چې د دوی شرطونه ګوتریش او همداسې نړیواله ټولنه نه مني او دې سره څنګه موافقت نه لري. نو بیا هم وایم چې که غواړي چې د افغانستان اسلامي امارت غواړي چې د نورو هېوادونو په کتار کې راشي، په رسمیت وپېژندل شي، دوی باید هغه ژمنې چې نړیوالې ټولنه یې غواړي، هغه شرطونه چې نړیوالې ټولنه یې ایښي دي، هغه باید عملي شي. تر هغو پورې چې دا کار عملي نه شي، د افغانستان اسلامي امارت به دا درې کاله تېر شي، همدې شان به کلونه کلونه نور هم تېر شي، نه به په رسمیت وپېژندل شي، نه به دا شته ستونزې هوارې شي. ډېره زیاته مننه بهان صاحب کور مودان چې بحث کې مو ونډه واخیسته.
لطاسو نم نړی منم. بیا هم خرغلی د پاکستان د کورنیو چارو وزیر یو ځل بیا په افغانستان کې د ټي ټي پی د ملاتړ د شتون ادا کړی ده. دوی ویلي دي چې په پاکستان کې د چینایانو په کاروان ترسره شوی برید په افغانستان کې طرحه شوی و. همدارنګه د اسلامي امارت څخه یې غوښتنه کړې ده چې دوی د ټي ټي پی مشران چې ورته بریدونه د دوی په ذریعه باندې ترسره کیږي پاکستان ته دې وسپاري. دا چې ولې پاکستان په کراتو باندې ورته ادعاوې کوي، ورته تورونه په افغانستان باندې پورې کوي، ولې اسلامي امارت تر اوسه پورې غوڅ نظر نه دی ورکړی یا غوڅ عکس العمل نه دی ښودلی، په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د پوځي چارو شنونکي ښاغلی اختر محمد راسخ صاحب دی چې ورسره به په دې تړاو باندې بحث ولرم. راسخ صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم، ستړي مشئ، په خیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران قدر تاسو ته او ستاسو د پروګرام لیدونکو او د ټلویزیون کارکوونکو ته وړاندې کوم. په خیر راغلی. بله، راسخ صاحب، د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوی خبرې به تاسې اورېدلې وي چې دوی تېره ورځ یو ځل بیا په افغانستان باندې تور پورې کړ چې ګواکې د چینایانو په کاروان ترسره شوی برید په پا افغانستان کې طرحه شوی و. د دوی دغه ادعاوې په څه معنا باندې کېدای شي؟ ګورې، اول خو باید دا ووایي چې ولې افغانان د چینایانو په کاروان باندې د تورستي اعمالو ته لار خپله کوي؟ ولې دا کار دوی په چین کې نه کوي؟ ولې دا کار په خپله په کابل کې نه کوي؟ علت یې دا دی چې پاکستان غواړي چې څنګه چین غواړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي، زموږ په معدنیاتو باندې د افغانستان سره ښه روابط تامین کړي، د اقتصاد په ډګر کې، د سیاست په ډګر کې، د رسمیت پیژندنې په ډګر کې او نور دغسې غواړي چې چینایان د افغانانو سره نږدېوالی خپل کړي، د دغه دپاره چې پاکستان دې ته متوجه دی چې اوس د افغانستان د اقتصادي کچه لوړیږي. د دوی دته متوجه سوي دي چې افغانان که په لر دي او که په بر دي، دا خلک سره یو ځای کیږي، لوی افغانستان جوړیږي. د دغه پلانونو د خونسا کولو دپاره دا دوی دي، دا دوی دي چې د تروریزم کړۍ جوړوي، دا دوی دي چې داعش خراسان جوړوي، دا دوی دي چې افغانۍ موږ ته په 1953 کال نه تر 1955 کال جوړ کړي، دا دوی دي چې د افغانستان په عمراتو کې مستقیم مداخله کوي، دا دوی دي چې نه غواړي چې افغانانو سره غربي نړۍ، شرقي نړۍ، اقتصادي نړۍ سره روابط رانږدې کړي. تاسو ولیدئ چې روسان چې وخت افغانستان سره خپل هغه اقتصادي روابط تامینوه، د هغه دپاره وروره څه جنګونه او څه بدبختۍ او څه د بدبختیو د کړیو لاره یې خپله کړه. تاسو وګورئ، د هغوی د د استخباراتو جنرالان کتابونو کې لیکلي دي چې موږ چې روسان ته شرایط مهیا کوي چې په افغانستان باندې اشغال وکړي، نو همدوی وایي چې موږ چې غربي نړۍ ته دغه شرایط مهیا کوي چې افغانستان باندې اشغال وکړي، نو دا پاکستان دی چې د افغانانو د ځپلو، د دغه جغرافیا د چورولو او زموږ د تباهۍ دپاره لاره خپلولو، دغه پاکستان چې جوړ شوی دی دا د انګلیس د جنګونو او د امپراتوریو تسلسل ده چې په دغه سیمه کې دوی جوړه کړې ده، او دغه بدبختیګانو سره موږ لاس او ګریوان یو. که هندوستان دی، هم د پاکستان له لاسه ارامه نه دی، که افغانستان دی، که ایران دی، اوس چین ته او آسیای میانه ته مختلف ګروپان جوړ کړي دي، او د دوی دغه بزنس، د دوی دغه تجارت همدغه د تروریزم کړی ده. غیر د تروریزم د کړی نه دوی چی لري؟ دوی خو نه، دوی خو کمپنۍ هم لري، دا کمپنۍ هم زموږ نه غلا کړلې. تاسو ولیدئ چې زموږ کمپنۍ وې، زموږ فابریکې وې چې دوی ویوړل په دونویم کال په جګړو کې د کابل وران کوي او زموږ دارونهدارې چور کوي ویوړي. نو بنا ان پاکستان په جګړو کې په بدبختیو کې دوی ګټې لري، دوی میلیارډران شوي دي، دوی اسلام آباد په دغه جګړو کې. اوس که چېرې په د افغانستان په جګړه کې یا په افغانستان د بې ثباتۍ کې د دوی ګټې دي، په همدغه پاکستان کې د چینایانو برید هغه څه چې په یو لوی مازلې باندې پاتې شول او په کراتو باندې دا سوم ځل دی چې دوی دغه تور پورې کوي چې دغه برید د افغانستان څخه طرحه شوی و په چینایانو باندې. خو چین سره له دې چې د افغانستان سره ښې اقتصادي اړیکې لري، د پاکستان سره هم د دوی یوه ډېره لویه پروژه چې سپیک نومیږي او اوس عملا کار پرې روان دی، فکر نه کوئ چې ورته بریدونه که په خپل هیواد کې، البته په پاکستان کې، د دوی په هیواد کې په چینایانو باندې د دوی له لوري ترسره کیږي، خپل اقتصادي ضربه ورسره لیدلی شي؟ ګورئ، بیا هم ځواب دغه څه چې د تروریزم کړۍ او تروریزم ګروپان
او پروګرامونه جوړیږي دا د اسلام آباد د استخباراتو مرکزیت نه جوړیږي ولې دا د دوی ستراتیژي ده تاسو وګورئ چې دوی لوړ پوړي کادرونه یا مشران ځینې غربي نړۍ سره د سی آی ای سره پروګرامونه د دغه جغرافیا د نامنې دپاره دوی مطرح کړې ده بنان زه بیا وایم ګورئ د آسیا په دغه ډډه کې اسلام آباد د همدغه غربي نړۍ د پروګرامونو دپاره جوړ دی او د عربانو دپاره اسرائیل جوړه کړې ده نو که بیا هم موږ دا وایو چې موږ دا افغانان دي چې تروریزم پالونکي روزونکي دي دا به قضاوت یا دا ظالمانه قضاوت بوي موږ د تروریزم د دغو د جوړ کړو او جوړ سوو ګروپانو او ټلو ټپلو نه نیمه پیړۍ د ترقۍ کاروان نه پاتې یو په میلیونهاو انسانان مو شهیدان شول ښارونه ادیرې مو د ښارونه لویې سولې دا د پاکستان د استخباراتو کړنه وه اوس هم زه وایم چې د چینایانو وژل د چینایانو تورول دا د دغه دپاره کوي چې چینایان زړه ښه نه کړي چې د افغانانو سره او بیا خصوص طالبانو سره د راکړې ورکړې او د ښه اقتصاد لاره خپله کړي دا دوی دغه پلان د غربي نړۍ په هدایت او پاکستان د خپل ستراتیژي له ادرسه دغه پروګرامونه دوی عملي کوي تر څو د افغانستان جغرافیا دغسې بې سرپرسته پاتې شي دغسې کنډواله وي او دوی ترې استفاده وکړي زمونږ د معدنیاتو نه دوی استفاده وکړي زمونږ د ځنګلو نه دوی استفاده وکړي زمونږ د اوبو نه دوی استفاده وکړي نو بناً دا د دوی د استخباراتو کړنې دي چې په دغه سیمه کې ناامني ده ولې دا جنګ اسلام آباد ته نه ځي ولې دا تورو په اسلام آباد او په لاهور کې نه کېږي چې دا یا د کرښې په دغه ډډه ده یا د کرښې په هغه ډډه دی د ډیورنډ د کرښې په دغه دواړو ډډو کې خو پښتانه وژل کېږي افغانان وژل کېږي د دغه افغانانو د وژلو دپاره دوی یوه دایره لري هغه دایره د اټک نه نیولی تر بدخشانه ده چې په دغه دایره کې چې څوک وژنئ دا بې باسخاصه یې مړه کوي او چې څه کوئ دغلته یې وکړئ نو بناً زمونږ د جغرافیا نه د دوی دپاره هماغسې چې د دوی جنرالان او د دوی دولت مداران وایي چې خدای وایي عربو ته تیل او پنجاب ته خدای لوی افغانستان ورکړی دا معدنیات او دغه اوبه او دغه دار او ندار د دوی دی نو بناً زه بیا وایم چې دغه ټوله بدبختي په دغه منطقه کې دا د پاکستان د استخباراتو له ادرسه دی او دوی دي چې دغه وضعیت دغه نظامي او سیاسي وضعیت په دغه سیمه کې بدلون ورکوي او بخپل لا پای چرخی bale راسخ صاحب اغه زلودل شي فکر کوي اوس کچيري ور تکړه نه په دې پار باندې تر سره شوی لکه دغه د چنایانو 15 تنه یا پټوله کې غا انجنيران چې دلته وو دوی فعالیت کاوه په پاکستان کې تر برید لاندې نیول شوی او بیا افغانستان خودل کیږي فکر کوي چې ورته هوادونه لکه چین په دې باندې باغیز ولري افغانستان کې د پانګې چورې په افغانستان کې اقتصادي اړیکو څخه لاس په سر کې اوس موږ ولې دل سره لدی چې د برید حالت تر سره شوی او په پاکستان کې او چین له هم د افغانستان سره کې اړیکې لري او تر اوسه داسې کوم نظر نه دی څرګند شوی چې ګواکې اسلامي امارات لوري د داسې یو ستر سره شوی وسیا کا روسیه موږ ګورو تاسو بد روسیه د نن ورځې هغه نظر هم اوریدلی چې دوی ویل دي چې افغانستان د ترګری لیست څخه وباسي طالبان د ترګری د لیست څخه وباسي او یوازې د خپل ولسمشر نظر ته پته مباندې دي فکر کوي چې هیوادونو باندې هغه زلودلی شي ګوري سر په سلو کې زه بیا هم وایم چې څنګه چې نړۍ یا دغه ابوالقدرتان یا دغه دولتونه چې واقعا دوی اقتصاد لري دوی مطرح دولتونه او قدرتونه دي دوی روابط د طالبانو سره د افغانانو سره په دغه سیمه کې حتی د مثبتو کړنو دپاره لاره هم وري زه بیا هم وایم طالبان هم د افغانستان د ولس له ادرسه دی او دغه خلکو سره باید او د نړۍ خلک افغانان سیمه ایز ملکونه دا باید روابط تامین کړي تر څه وخته پورې به موږ په دغسې ناخوالو کې به موږ سر لاس او ګریوان یو تر څه وخته به دوی د طالبانو سره وروره د نه رسمت پېژندنو لاره خپلوي تر څه وخته به دوی د طالبانو کدرونه به د تور لیست کې شاملوي بیا سوال دلته دی چې آیا ولې دغه طالبان دوی په تور لیست کې شامل کړی دی دوی خو په خپل وطن کې جنګېدلی دي دوی خو په خپل وطن کې مبارزه کړې ده نو دوی خو په امریکا او په روسیه کې خو مبارزه نه ده کړې او جنګېدلی خو نه دي خو دلته تاسو وګورئ دغه ابوالقدرتان زمونږ دغه جغرافیا زمونږ دغه ولس څنګه استعمالوي او څنګه استعمال کړې ده بنان جګړه د غرب او شرق دی په دې کې یا زه تورې به او بل سپین دی دا د دوی قضاوت او د دوی وزارت عدلیه او د دوی کړنې دي نو بنان روسان هم موږ سره بخیل وبکي څنګه چې پاکستان موږ سره دوه مخه لوب کوي څنګه چې غربي نړۍ موږ سره دوه مخه لوب کوي پاک یو روسان هم دوه مخه لوب کوي یو ویلوري نه وای چې
دوی د طالبانو د لوړپوړو شخصیتونو کدرونو د تور لست نه وباسي، خو بلې ډډې نه تر دغه اوسه پورې دای په رسمیت نه پېژندلې. د بلې ډډې نه بیا همدغه روسانو چې همدغه غربي نړۍ ته مشوره ورکړه چې راځئ په دوو باندې حمله وکړئ، په دغه شل کلن اشغال کې د دوی لاس هم و، په دغه شل کلن بدبختیو کې د همدغه روسانو لاس هم و، په دغه ناخوالو کې د څلورو لسیزو ناخوالو کې د روسانو د کاجبې یعنی کاګبې لاس هم پکې نه خوښته دی. نو بنان دوی هر یو راغلی موږ یې وژلي، راځئ دوی سره سیاست وکړئ، دوی سره هغه لوبه وکړئ چې بلمصر لوبه، څنګه چې پاکستان غواړي چې وروره زما ټي ټي پي مونږ ته راکړه، زموږ د ټي ټي پي رهبران په کابل کې دي. نو دوی دنیا ته دا ښکاره کړي چې د ټي ټي پي رهبران په کابل کې څه کوي. د ټي ټي پي رهبران خو په وزیرستان کې دی، د ټي ټي پي رهبران خو په خپله په دوی د چتر لاندې دي، چوڼیو د چتر لاندې دی. بنان ګورې دا ټوله لوبه ده د دغه جغرافیا د عزمولو او د دغه معدنیاتو. بعد تاسو ولیدئ چې دغه د مس عینک قرارداد د جنایانو سره و د جمهوریت په وخت کې ولې دا عملي نه شوله؟ د دغه لپاره عملي نه شوله چې وضعیت امنیتي خرابه کړله. بنان پاکستان یو ځل بیا غواړي چې د چین دپاره دردسر پیدا کړي تر څو چینایان په دغه افغانستان کې سرمایه ګذاري ونه کړي او هغه څه چې دوی تلاش لري یا تصمیم لري چې افغانستان د اقتصاد په ډګر کې پخو ودرول سي، هغه پاکستان مانی کیږي او پاکستان نه پرېږدي چې چینایان یوازې دغه معدنیات ته. دوی غواړي چې دوی هم باید په دې کې لاس ولري. تاسو وګورئ حتی د کولر په اوبو کې چې دا اوبه زموږ دي، دا غرونه زموږ دي، دا جغرافیا زموږ دی. پنجابی وایي چې ته حق نه لرې چې د کولر په اوبو باندې ته باندې برق جوړ کړې. ولې؟ علته دا دی چې موږ ضعیف یاستو، یلته دا دی چې موږ واقعا هغه څه چې وای بایدن ویلې چې افغانستان د امپراتورانو قبرستان دی، او دا یې ویلې چې افغانان هیڅکله هم یو کېږي نه. مګر زه بیا وایم بایدن ته چې بالکل دا چې لا موږ یو نه یو، موږ امپراتوران ماتوی شو، که چیرې موږ یو شو، یو موټی شو، یو واحد ملت شو، بیا خو د دنیا یو ابوالقدرت یو. نو بناءً باید موږ خپل پنجاب مات کړو. که پنجاب مات نه کړو، پنجاب موږ ماتوي او موږ یې مات کړي یو. زمن دار او ندار پنجابیانو تبا کړه ده. دا هغه د رنجیت سنگ زمن دی او دا هغه د انګلیس تسلسل دی چې په موږ باندې روانه ده، او افغانان بیچاره تبا او برباد شول. موږ د ژوندانه نه پاتې، موږ خپل بچو ته یا د فرار لاره ورکوو او یا بچي مو وروره د ټوپک سره عیارو. نو دا وطن جوړېدل دا غواړي چې موږ حب الوطن من الایمان ولرو، خپل د وطن د جوړولو لپاره لاس په کار شو، خپل دښمنان ام په سیمه ییزه برخه کې، ام په نړیوال بیس کې. که چیرې موږ خپل دښمنان وپېژنئ، بیا دوی سره موږ سیاست کولی شو. غیر د هغه نه دغسې ناکامه به وي چې دا اوس ناکامه وي. بله راسخ صاحب، د دوی د کورنیو چارو وزیر چې تازه تیره ورځ کومې خبرې کوم تورونه د افغانستان په تړاو باندې درلودل، یوه خبره یې همدا د ټي ټي پي د مشرانو وه. وړاندې هم په خوست کې کله چې د پاکستان له لورې برید ترسره شولو، په هغه کې هم دوی ورته ادعا کړې وه چې بیا د ټي ټي پي قومندان عبدالله شاه په نوم باندې چې ویډیو هم خپره شوې وه، موږ تاسې هغه هم ولیدله. غواړم دا موضوع اوس که چیرې وګورو، په تیر کال کې وړم کال کې د پاکستاني طالبانو او د پاکستان ترمنځ اسلامي امارات منځګړیتوب کړی و دوی د روغې جوړې لپاره. فکر کوي چې هغه دوه ناستې، هغه دوه وارې منځګړیتوب د دې لامل شوی دی چې اوس د پاکستان دا ادعا وکړي چې ګواکې امارات اسلامي د پاکستاني طالبانو سره لاس لري؟ سل په سلو کې په هماغه ورځو کې چې دغه غونډې دوی کولې، حتی ما د یو تلویزیون سره دغسې واضح الفاظو باندې وویل چې دا لویه اشتباه ده. دا که طالب یې کوي، که افغان یې کوي، که زموږ سپینګیری یې کوي، که د اسلامیت له ادرسه یې کوي، که د ورورولۍ له ادرسه کوي، دا لویه اشتباه ده. اشتباه په ده چې ته دې ته د ورورولۍ لاس اوږد کوي. خدای ستا لاس غوڅوي. دی د همدغه جینه سند یې واخیستې، اسناد یې جوړ کړي، فلمونه جوړ کړل، دنیا ته یې ښکاره کړله چې طالبان د تروریزم پلویان او افغانستان د تروریزم بستر دی. تاسو وګورئ چې دوی په کومه بهانه او په کوم شکل باندې ظواهري څنګه کابل ته راوستئ، څنګه ظواهري ته بیا اطلاع غربي نړۍ ته ورکړل شو او ظواهري په کابل زړه کې ووژئ. دا د دوی دوه مخه لوبه ده د پنجابیانو. تاسو ولیدئ چې حتی د جنرال حمید راتګ په اول هفته کې د کابل په نیولو کې دی په سرینا هوټل کې د چایو پیاله یې پورته نه کړله. بنان دغه استادونه ول دوی داسې فکر کوه چې افغانستان د دوی پنځمه صوبه ده. دوی داسې فکر کوه چې په ارګ باندې به د پاکستان بیرغ دیږي، خو دا شی ونه شو. بنان چې ونه شوله،
دوی خپل سیاست واړوي او هغه سیاست دوه مخه لوبه شروع کړی ده چې دنیا ته د طالبانو هویت د تورستانو په لیست کې نور هم شاملول او ثبتول او راجستول او افغانستان جغرافیه د تروریزم خبرستر معرفي کړی دی. دغه اوس چې دا طالبان په رسمیت نه پېژندل کېږي، غربي نړۍ او شرقي نړۍ ته تشویشونه پیدا دي. دا د پاکستان د تبلیغاتو او د کړنو استخباراتي کړنه ده چې موږ په دغه وروستۍ پوښتنه مطرح کوم که په لنډو کې راته ځواب راکړي. دا لومړی ځل نه دی او وروستی ځل به هم نشي چې د پاکستان د بېلابېلو چارواکو له خولې موږ داسې تورونه اورو. اسلامي امارات ولې غوڅ نظر نه ورکوي؟ ګورې، په اسلامي امارات چې زه خپله په حیث یو افغان تحلیل او تجزیه کومه، داسې احساس کوم چې واقعا طالبان چې هغه څه باید کړي وای په دغه دریو کلو کې نه دي کړي. یو لویه جرګه باید دایره کړې وای، د افغانستان خارجي او داخلي سیاست باید د لویې جرګې په حضور باندې تصویب کړی وای، باید د لویې جرګې له ادرسه قانون باید جوړ شوی وای چې افغانان باید نور په خپل هغه قانون ته احترام وکړي. دا چې دین موږ وایي قرآن، قرآن زموږ د دین او د مذهب لارښود دی، مګر د جامع د پرمختګ دپاره، د دنیا سره د سیاست دپاره موږ باید اساسي قانون لرلی وای. دولتدارۍ ته اساسي قانون ضرورت دی. بیا بله، موږ تر هغه پورې چې لویه جرګه دایره نه کړو، دا د خپلو ګاونډیو سره د خارجي سیاست او داخلي سیاست ورسره مطرح او تصویب نه کړو، دغه زموږ لویه ګناه ده چې موږ هر 15 کاله راغلي یاستو، هغه څه چې لرو هغه ډنګوو، نوی جوړوی نشو، وخت ضایع کېږي. نو پاکستان د ورځې نه چې اجاز سوی دی، یو ستراتیژي لري چې افغانستان باندې خط کش کړی د اټک نه تر بدخشانه، ویلی چې دا خلک مړه کوي، د دې خلکو په مرګ کې او د دې خلکو په وینه کې د پنجابیانو سعادت، خوشبختي، ترقي، پرمختګ دی. نو دغه کار دوی هغوی کوي. آیا کاشکې موږ هم دغه پریکړې ته ورسېږو چې د پنجاب تباهي د افغانانو عزت دی، د پنجاب تباهي د لوی افغانستان جوړول دی، د پنجاب تباهي افغانانو نه درې پنځم قدرت جوړېدل، اشپګم قدرت جوړېدل د نړۍ ده. بلان دغه لار که چېرې موږ خپله نه کړو، موږ د نورو بدبختیو سره د همدغه ظالم په پلانونو باندې گرفتار کېږو او تباه کېږو. ډېره زیاته مننه را شیخ صاحب، کور مو ودان چې بس کې مو ونډه واخیسته. یوه نړۍ مننه تاسو نه، ژوندي اوسئ، خدای مو آرام لره. د پوځي چارو شنونکی ښاغلی اختر محمد راسخ صاحب چې په بس کې راسره اوس همدمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. بیا هم خرغلی، ایران ویلی دی چې افغان کډوال به په زور له دې هېواده وباسي. دا چې ولې ایراني چارواکي لا هم د افغان کډوالو سره زور زیاتی کوي او د لا ظلم په تړاو باندې ویلی دی چې افغان کډوال به د ایران څخه شړي. نه یوازې ایران، بلکې په پاکستان کې هم د افغان کډوالو سره بد چلند روان دی او دوی هر ورځ په غیر قانوني او کله هم د په بېلابېلو پلمو بهانو باندې دوی افغانستان ته راشړي. په دې تړاو باندې د نړیوالو مسؤلیتونه څه کېدلی شي، په کور دننه باندې کوم امکانات دي چې باید کډوالو ته برابر شي، دغه موضوع ته لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د کډوالو چارو شنونکې اغلی آصفه ستانکزی د چې ورسره به په دې موضوع باندې پوښتنې ولرم. اغلی ستانکزی، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم، ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. سلام خدمت شما و تمامی بینندگان عزیزی که همکنون برنامه رو تماشا میکنن. ډیره مننه، بیا هم په خیر اغلی. اغلستان اگزی، د تهران مرستیال والی ویلی دی چې افغان کډوال کله ایران څخه ونه وځي نو دوی به د جګړه کې ښکېلو جنګیالیو په څیر له دوی سره چلند وکړي، په څه معنا باندې کېدای شي؟ خب با تحولات اخیر سیاسی که در افغانستان اتفاق افتیده، همیشه مهاجرین در واقع به کشور همسایه، خصوصا کشور ایران و پاکستان، زیادتر مهاجرت کرده و خصوصا ایران که از چندین دهه میزبانی حضور مهاجرین داشته. ولی بس اینجا هست که این تعداد مهاجرینی که در کشور ایران زندگی کردن، هر کدومشون دچار چالش‌های خودشون هستن و از آنجایی که ایران هم با توجه به که چندین سال این میزبانی را انجام داده، با توجه به مشکلاتی که خودشان داشتن، مشخص است که کمکاری هایی از طرف خود کشور ایران برای مهاجرین همیشه اتفاق افتیده. اما اینکه سخنی را که در واقع معاون والی گفتن، مشخصا اگر بخوایم بگیم، خب فقط یک شخصی که یک سمت اجرایی در یک از موقعیت های شغلی داشته این موضوع گفته و این
نمیشه گفت که کل سیاست هستن، اما مجموعتا منظوری رو میرسانه که از حضور مهاجرین در ایران خسته شدن و به خاطر همین پالیسی هایی که دارن میمونن و پالیسی هایی که روز به روز بر سر مهاجرین در واقع اتفاق میفته دارن روز به روز سختگیرتر و سختگیرتر است. بله مرمان ستانگزی وسیله تا چه کیدلی شي تاسو ویل چې عملا د دوی د خبرو څخه دا ښکارندوی نه کیدلی شي چې ګواکې د افغان کډوالو څخه دی نور دوی تنګ شوي اوسي، آیا د افغان کډوالو تګ هلته زیات شوی دی، شمیر یې هلته زیات شوی دی، او که نه نورې سیاسي مسایل هم کیدلی شي چې دوی د ستونزو په توګه باندې ورڅخه یاده کوي؟ من فکر میکنم همه این مسائل با هم درگیر هستن، یعنی هم تعداد مهاجرین خب قبلا هم بودش تعدادشان در واقع شده که افزایش میفته، اما مسائل سیاسی هم در اینجا تأخیر هست با توجه به اینکه حالا حضور مهاجرینی که در ایران هستن جدای از در واقع کشور ایران که خودشان رو به گفته خودشان او ظرفیت نداره مشکلات به وجود میاره، مشکلات سیاسی در اینجا به این شکل است که چون خود کشور ایران تحریم هست و همین موضوع باعث میشه که او حمایت هایی که واقعا از طرف سازمان های بین المللی برای مهاجرین داخل ایران اتفاق میفته او حمایت اتفاق نیفته و خود کشور ایران هم او حمایت نکرده به او صورت، و فکر میکنم شاید به خاطر یک سری چالش هایی که حالا در روابط ایران و افغانستان هم وجود داره این موضوعات هم بی تأثیر نبوده. پس من فکر میکنم تمام فاکتورهایی که موارد مختلف هست دست به دست هم دیگه داده و سبب این موضوعات شده. البته که یک سری کمکاری ها ممکن هست از تعدادی از مهاجرین هم اتفاق افتیده باشه، اما این موضوع به نظر من نباید تأثیری بمانه روی پالیسی کشور ایران برای تمام مهاجرین دیگر، یعنی اگر یک مهاجر در یک جایی کار اشتباه میکنه نباید این موضوع سبب شده که کشور ایران یا کدام کشور دیگر سر کل مهاجرین دیگر بخوایم کدوم پالیسی را چی کنه که باعث محدودیت بیشتر برای از اون. بله من چې د ویلو ور دی اوس که چیر وو ګورو په ایران که د افغان کډوالو سره ورته چلند لومړی ځل نه دی چې موږ د داسې خبرو او د داسې چلند شاهدان اوسو. په تیر کې هم موږ لیدلی چې حتی په ایران کې افغان کډوال ژوندي سوځول شوي دي، حتی ډیر په داسې بوګنوونکي شکل باندې دوی وهل شوي دي، دوی شړل شوي دي، دوی اعدام شوي دي په ایران کې. اوس ولې د ایران پالیسي دا ده د افغان کډوالو که د کډوالۍ قوانینو ته موږ وګورو طبیعي ده چې په یو هېواد کې یو څوک بېلابېل عواملو له مخې شاید زړه ښه کړي چې دوی د هېواد څخه ووځي په یو بل هېواد کې خپل میشتېدنه غوره کړي، بیا ولې داسې چلند وشي؟ متاسفانه به خاطر تعداد زیاد از مهاجرین که سریعا به کشور ایران میرن یا به کشور همسایه میرن، این تعداد زیاد باعث شده که شاید یک مقدار او ارزشمندی که مثل که سالهای خیلی خیلی قبل حضور مهاجرین او ارزشمندی خودش رو از دست بدن، و یک موضوع میتونه باشه تعداد زیاد مهاجر و یک تعدادش هم میشه مسائل در واقع نجات پرستی هایی باشه که در برابر مهاجرین در اوج وجود داره، چون یک نگاه به بالا از بالا به پایین به سمت مهاجر وجود داره، مثلا میگن که بازار کار ما رو گرفتن، این دیدگاه های منفی هم نسبت مهاجرین هست، ولی مجموعتا پالیسی که در روی کاغذ و در روی چیزهایی که خودشان اعلام میکنن میگن ما نسبت مهاجرین و نسبت به کسانی که اسناد اقامتی دارن برخورد حسنه داشتیم و سیاست ما این نیست، هرچند که در بعضی موارد ما میبینیم همون چیزی که شما اشاره کردین چنین اتفاقات ناگواری میفته، اما مجموع پالیسی که 100% کلشان نسبت به کل مهاجرین این اتفاق میفته این قسم نیست، ولی همون تعدادی هم که اتفاق میفته نباید اتفاق بیفته، و در اینجا نشانگر از این است که ضعف مدیریتشان هست و کسانی که در واقع اونمون نگاه نجات پرستانه طرف مهاجرین دارن با هم چنین اتفاقاتی میرسه. بله مرمان سانگزی، یو سه وخت وړاندې تقریبا میاشت وړاندې په ایران کې د افغان کډوالو په تړاو باندې پریکړه شوې ده چې افغان کډوال به د 100 میلیونه تومن چې د ایران پولي واحد دی دا به په بانک کې دوی له ځان سره ولري، په اکاونټ کې به له ځان سره ولري، او دوی به بیا کولی شي چې په آزاد شکل باندې دوی خپل هغه ژوند ته ادامه ورکړي یا تګ راتګ وکړي.
خو ډیرای داسې کسان دي چې د دوی څخه موږ دغه خبرې هم واورېدلې چې دوی سره له دې چې څومره پیسې چې د ایران د دولت له لوري دوی ته ویل شوي وو چې دوی باید په اکاونټ کې له ځان سره ولري او بیا به دوی په آزاد شکل باندې کولی شي چې هلته ژوند وکړي یا تګ راتګ وکړي یا کار وکړي، له دوی سره هم دغسې یو څه شوي دي چې دوی ته ویل شوي دي چې باید له ایران څخه ووځي. څه فکر کوئ چې په دغه مسایلو باندې خبرې کول د حکومتونو په کچه باندې څومره مهمې دي؟ وړاندې البته وړم کال و چې د یو کمیسون وویل شول، څومره مهمه ده چې اړوند ستونزو د حل لپاره د حکومتي کچه باندې خبرې وشي؟ خب ببینین، بحث طرح 100 میلیونی واقعا خیلی از مهاجرین با خود من ارتباط میگیرن و میگن که ما این پول نداریم و اگر نداشته باشیم اقامتمون تمدید نمیشه، که واقعا خیلی خیلی ناراحت کننده است وقتی متوجه میشیم که یک کشور به خاطر از اینکه حضور و تعداد مهاجری که از بیچارگی، از فقر، از مسائل اقتصادی و مسائل در واقع مشکلات که کشور خود روزه به کشور دیگه میایه و اوجا هم بخواییم با این مقدار پولی که از اونها طلب کنیم در حالی که پول ندارن اونا رو دوچار چالش قرار بدیم. ولی اینکه این موضوع از طریق مسائل دیپلماتیکی حالا سران کشورها بخواهی حل بشه فکر میکنم میتونه مؤثر باشه و باید یک سری گفتمان های اتفاق بیفته که تأثیر سازی شوه. یعنی من موافق بایی هستم که مسئولین نظام حاکم بر قدرت باید در این زمینه گفتگوهای خودشون داشته باشن، باید در این زمینه صحبتهای خودشون داشته باشن تا چنین طرحها و چنین پالیسی هایی که در واقع برای مهاجرین بسیار تا بسیار دشوار هست اینها را به شکل شیوهی در واقع تعدیلاتی بیارم. یک موضوع هست و از طرف دیگر من فکر میکنم ممکن هست البته با گفتمان و با گفتگو هم خیلی خیلی تأثیری نداشته باشه، اما میتونه اگر در واقع با توجه به اینکه ایران و افغانستان دو تا کشور همسایه هستن سر مسائل دیگه که به منافع اقتصادی، سیاسی یا اجتماعی از اونو برمیگرده سر اون موضوعات به تفاهم دیگه ای برسن تا بشه یک قسم مثل حالت برد برد اونها یک تعدیلات بیارن. یعنی من فکر میکنم صرفا با گفتگو این موضوع حل نمیشه بلکه باید سر موضوعات دیگه هم که میتونم مرتبط بایی باشه منافع دو طرف تأمین بشه و به یک گفتمان برد برد برسن. بله میرمن سنگزی، پرته له دې چې کله د افغان کډوالو مسله مطرح کېږي یا په افغان کډوالو باندې د ظلم خبره کېږي بل هېواد چې ذهن ته یې نوم راځي هغه پاکستان دی، چې په پاکستان کې هم افغان کډوالو سره بد چلند روان دی او دوی په زور باندې شړل کېږي. مو تاسو به تېر کال لیدلی وي په پای کې کومه پرېکړه چې وشوله په سخت ژمي کې افغان کډوال راوشړل شول. پاکستان څه غواړي افغان کډوالو په ویستلو باندې د دوی سره د ظلم او تیری په کولو سره؟ خب مجموع سیاست هایی که کشور همسایه ما داره اولین چیزی که فکر میکنن این هست که منافع ما دولی چی هست، چه ایران هست، چه پاکستان هست، چه کشور دیگر. و طبعا پاکستان هم به این قضیه فکر میکنن که منفعت ما در این موضوع چی هست. و خب منافع زیادی دیگه دارم، یکیش میتونه باجگیری از سازمان های بین‌المللی باشه، یکیش میتونه در واقع استفاده ابزاری از حضور مهاجرین و گرفتن یک امتیاز از طرف نظام حاکم بر قدرت در افغانستان باشه، یک بخشش میتونه در واقع به یک شیوه به یک شکلی نشانگر از این باشه که من خیلی قدرت دارم و من خیلی کشور مهمی هستم و اگر من نخواهم اتعداد مهاجر مثلا به مشکلات میفتن. بنابراین یعنی کل از این موضوعات به منفعتاش برمیگرده، به منافعش برمیگرده و یک بخشش هم البته اگر بخوایم از نگاه خود کشور پاکستان نگاه کنیم مسائل امنیتیشان اعلام کرده بودن که با توجه به اینکه کشور پاکستان به خاطر حضور نیروهایی که در واقع باعث ناامنی از کشور شدن و تعداد از این اونها در واقع از مهاجرین افغان بودن ما احساس نامی کردیم و برای همین ما دیگه حضور مهاجرین نمیخوایم. ولی باید این کشورها بدانن که چه پاکستان هست چه کدام کشور دیگه هست به خاطر حتی اگر چنین موضوع واقعا اتفاق افتیده باشه به خاطر موضوع تعدادی از افراد که یک جایی یک مشکلاتی رو به وجود میارن نباید سر کل مهاجرین دیگه اونها را در واقع
به شیوه و به شکلی تاوان کنند و یعنی چوب تلفش با هم بسوزن، به خاطر اینکه چند نفر مشکلات به وجود آوردن، چه در ایران است چه در پاکستان است، بخوایم سر کل مهاجرین دیگه که اونا هیچ دخالت به قضیه نداشتن، سر از اونا هم ما بخوایم اونها رو تنبیه کنیم. به همین خاطر متاسفانه این سیاست های اشتباه های کشور دارم پیش میبرم که امیدوار هستم تعدیلات در این قسمت به وجود بیاد. ډیر زیاته مننه مېرمن ستانکزی کور، مو ودان چې بس کې مو ونډه واخیسته. تشکر از شما. بارني خبرونه درته زموږ هم کار وړاندې کوي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن پر رفح د اسرایلي ځواکونو د عملیاتو په تړاو بیړنۍ غونډه کوي. دغه غونډه د الجزایر هیواد لوري شوې چې سلمنیا یې ملاتړ کړی. له دې سره یوه ورځ وروسته له هغې چې د اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې تر 45 زیات ملکیان ووژل شول، یاد پوځ د رسیې پر ګڼو سیمو خپلو بریدونو ته دوام ورکړی چې پکې د ګڼې مړ ژوبلې راپورونه ورکړل شوي. له دې سره د نړۍ ګڼ شمېر هیوادونو د اسرایلو دغه بریدونه غندلي او د ژر تر ژره درېدا غوښتنه یې کړې. ملګرو ملتونو، اروپایي ټولنې، فرانسې، قطر، ترکیې، چیلي او کولمبیا دغه بریدونه ډلوژنه، وحشت او ډارونکی عمل بللی. دا په داسې حال کې ده چې په غزه کې د وژل شوو شمېر له 6500 اوښتی دی. د ناټو سرمنشي د دې سازمان له غړو غوښتي چې اوکراین ته پر روسیې د غربي وسلو د کارونې اجازه ورکړي. یانس سټولتنبرګ ویلي اوس دې وخت رارسېدلی چې د ناټو غړي هیوادونه په دې هکله وضع شوي بندیزونه لري او اوکراین ته یې د ځان ساتنې لپاره د استفادې اجازه ورکړي. نوموړي د اوکراین په خارکیف ښار کې روانو درنو نښتو ته په اشارې ویلي که دغسې څه ترسره نه شي اوکراین ته له ځانه د دفاع چانس راکموي. د ناټو سرمنشي زیاته کړې پر اوکراین د روسیې وروستي پراخ بریدونه اوکراین ته له ځانه د دفاع حق ورکوي چې پکې پر روسیې بریدونه هم راتلی شي. له دې غوښتنې وروسته د ایټالیا لومړی وزیر سمدواره د یانس سټولتنبرګ دغه وړاندیز رد کړی او په دې تړاو یې د پوره پام او دقت غوښتنه کړې. جورجا ملونی ویلي ناټو باید د روسیې پر وړاندې کلکه ودرېږي او دغه هیواد ته د هیڅ راسته سلمۍ زګنه ورنه کړي، خو ورته مهال باید له پوره دقته کار واخیستل شي. بل پلاو د ایټالیا د بهرنیو چارو وزیر هم ټینګار کړی د دې هیواد مرسته شوې وسلې باید په اوکراین کې وکارېږي او پر روسیې د یرغلیزو بریدونو له کارونې څخه باید ډډه وشي. او وروستی خبر هم دا چې د پاپوا نیوګینی چارواکو تر خاورو لاندې پاتې کسانو د را ایستلو لپاره له ملګرو ملتونو څخه د مرستې غوښتنه کړې. د لومړنیو وړاندوینو خلاف چې پکې د تېرې جمعې ورځې ځمک فایدنې کې د وژل شویو ارقام نږدې 200 ښودل شوي وو، اوس د دې هیواد اړوند چارواکي وایي ښایي دغه ارقام درې چنده لوړ شي. د ملګرو ملتونو ځایي ادارو ته په لیږل شوي لیک کې ویل شوي چې دغه پیښې نږدې 2000 کسان وژلي او ګڼې ویجاړې رامنځته کړي چې له همدې کبله دوی په یوازې ځان نه توانېږي دې پیښې ته رسېدنه وکړي. له دې سره ځایي چارواکو د سیمې اوسیدونکو ته د دویمې ځمک فایدنې د ګواښونو په تړاو خبرداری ورکړی او هغو ته یې خوندي سیمو ته د تګ سپارښتنه کړې. خبرنامه هم دومره ولا ملتیا منه متبیخې شوې.